درسه د کریم خان د لور د مرګ ماته هم ډېر افسوس دی. خو زه د خټک پاچا ورور او د هغه کسان څنګه گرفتار کړم؟ او بیا د کریم خان لور خو په اکسیډنټ کې مړه ده. د کریم خان لور په اکسیډنټ کې نه ده مړه شوې انسپکټر صاحب. بیا تا قانون ته ښه پته ده چې هغه څنګه مړه شوې ده. خان بهادر صاحب، ستاسو خبره په سر سترګو، تاسو ته خو ښه پته ده چې زموږ د ملک سیستم ټول خراب دی. دا د کرپټ خلکو په لاس کې دی. تاسو چې د کمو خلکو خبره کوئ، هغه ډېر کندګیر او خطرناک خلک دی. سبا تاسو ته هم نقصان در رسولی شي. زه تاسو ته خواست کوم مهرباني وکړئ چې د دې کیس نه ځان لرې وساتئ. انسپکټر صاحب، زموږ پروا مه کوئ، موږ خپل تپوس کولی شو. خو تاسو خپل فرض پوره کړئ او هغه خلک گرفتار کړئ. طارق خانه، زه هم مجبوره یم، زما فرض هم د دې کرپ سیستم په زنځیرونو بند په بند تړلی دی. انسپکټر صاحب، خو ستا فرض د کرپ سیستم په زنځیرونو بند په بند تړلی دی. زما د ژوند بنیاد په پښتو او په غیرت ولاړ دی. ستا قانون انصاف نشي کولی. بره خو الله شته دی که نه، هغه به انصاف ضرور کوي، ضرور کوي.